بسم الله الرحمن الرحیم. نن راځو غواړو چې زده کړو په SPSS کې missing values څرنګه کیږي او څرنګه غواړو چې موږ هغه ویلیو پر ځای باندې عدد واچو او یا راته سیستم پیدا کړي چې دا ویلیو سیستم وایي چې missing دي. نو عموما په SPSS کې دوه ډوله موږ values missing values لرو. یو ته system missing وایي، بل ته user missing وایي. system missing په دې توګه دی چې کله values لیکل شوي وي په هغو کې زموږ څخه یو کوم سیل کې چې موږ څه نه وي لیکلي، نو SPSS موږ ته نقطه پکښې لیکي چې دا خالي دی او missing ده دا ویلیو د دې سیل. او user missing دا دی چې د هغه پر ځای باندې موږ ویلیو انتخابوو، هغه ته موږ لیکو تر څو په هغه ځای کې موږ د missing ویلیو چې د بله نه ډیجټس باندې ریکارډ کړو یا ثبت کړو چې راته ښکاره یې کړي. نو غواړو دا په پراکټیکل توګه سره په SPSS کې پر ځای کړو. فرضاً موږ یو ډاټا لرو، زه غواړم دا کافي کړم، یعنی ستاسو د لا اسانتیا لپاره فرضاً په نوموړي ډاټا کې فرضاً دلته لاندې ما یو انټنشنلی دا درې کالمه ما پرېښي دي یا د څلور کالمه. اوس ما ته نه معلومېږي داسې فرضاً 1000 وي، په زرو دغسې سیلز وي چې در سره وي او تا ته نه معلومېږي. دلته کلیک وایې ته یې معلوموي چې آیا سته که نه. رایټ کلیک وایې سارټ اسنډینګ وایې تا ته څه کوي، دلته تاسو وینئ چې وایي 15 کالمه چې شي دي، 15 کالمه وایي خالي دي په دې ځای کې. زه غواړم دا اوس څرنګه کړم، دا معلوم کړم چې ما ته ښکاره کړي چې دا میسینګ دی. نو فریکوینسیز انالایز ته راځم، فرضاً جاب سټسفیکشن ما ورکړی و، دا ټول دې خوا ته بیا هم جاب سټسفیکشن راولم، فریکوینسي ټیبل غواړم. لاندې که تاسې وګورئ چې دلته لیکي درته تاسې میسینګ ویلیوز 15 او ویلیډ څو دي ټول شپږ 50 دي چې هغو کې ډاټا شته او په 50 سیلز کې ډاټا نشته. نو د دې سیستم سره غواړم موږ دغه کړو. اوس زه غواړم چې دا تغییر کړم، رایه ولمه په دې کې ورکړم چې دلته ویلیو راسي. نو راځم ویریبل ویو ته، جاب سټسفیکشن ته، میسینګ همدغه کالم که تاسې وینئ دلته راځي، تاسې رایټ کلیک وهئ، ډسکټ انتخابوئ. سپوز زه غواړم هغه کالم دې په 999 سره یاد کړل سي، همدغه ورکوم یا بل هر څه چې تاسې ورکولی سي. اوکې وهئ. اوس که دلته راسو دلته هغه 99 نه دي راغلي، نو د دې دپاره چې دا راسي راځي تاسې transform ته record into same variables کلیک کوئ، په دې ځای کې job satisfaction و دې کالم ته انتقالوئ او پر all new باندې کلیک وهئ. دلته سیستم میسینګ دی ځکه چې سیستم څخه موږ ډاټا پاتې شوې ده. نو د سیستم میسینګ څخه موږ دلته چې شروع کړو ویلیو سپوز 999 مو ورکړ، اټکوئ او کنټینیو وهو. کله چې کنټینیو وکړئ اوکې ووهئ. اوس که چیرې راسو موږ انالیسیس وکړو دوباره، فرضاً همدغه لاندې اوکې وهئ، تاسې لیکئ چې میسینګ ته لیکلی دي 999 15 ویلیو دي، موږ هغه نوم واړوئ په څه باندې ولیکله 999 باندې مو ولیکله. نو دې ته څه وایي ګوره تاسې وینئ دلته هغه 99 شي کړي دي، په دې ځای کې درته راوستلي دي ویلیو چینج کړې ده. نو دې ته وایي څرنګه موږ کولی شو سیستم میسینګ ته ویلیو انتخاب کړو، ویلیو ورکړو او هغه پیدا کړو چې څومره په ټوله ډاټا کې څومره سیلز یا څومره خانچې موږ څه شي دي مس شوي دي.